اسلام علیکم حکومتونکو تاسو ګوره زموږ یوټیوب چینل خالد خان جرنالისტ او منګه په دې باندې د ژله شنګلي مختلف مسلې مسائل او دغه شان د دینه له خبرې ا خوشخبریانه هم تاسو ته مخ اتراوړو زمون سره د وختي د خیبر پختونخوا د مهنت صوبای وزیر چې کوم نه هغه زمون سره ولاړ دی او په یوداس سیمه کې زمون سره ولاړ دی چې کومه سیمه کې زیاتره خلک د کویلکان او مزدوران دي او دیو د وزارت اگست هم په دی وجو چیرې د خپلې سیمې د دغه خلکو چې کوم دی دیو دا او داغي خدمت وکړي چې دلته کومه مسلې دي چې هغه دغه شي د شوقات یوسف زای سپستره منګ دغه حواله سره یو شو خبرې کوئ تاسو مول سلام علیکم جی جي. و علیکم السلام درته ویلا چې تاسو ټیک وزارت هغه ست د لیبر منیسټری په دې کې زیات تر غوږ د دیسی خلک ټیکمنانو هغه د کویلکان مزدورانه دی په دې سیمه کې یو وخت کې دلته د ورکینګ پوګ سکول یو منځوري شو وبخ به دار خان چې هغه غل یو اف تایم کړي وا د دیسی می د خلق د لپاره دغه شانتستانه ورکینګ پوک سکول جوړولو سره اراده شته او کنه خو زما علم کې خو دغه سکول دلته نشته خو بهرال سکول نو خو د عاصم ورکودا چکمز کې زولان دم سکول جوړیږي دم ورکړه د دی دې نه علاوه نور الله فضل سره دی علاقه کې سکول نو کمی بنه راضی خو تاسو کوم د لیبر خبرو کرا دغه ایشو شته دلته چې څومره خلک ته زیات تر 70% په حیدرآباد کې دی په کوټه کې دی که په خبر پختور خوا کې مختلف درک یو په په بو کې دا نه کوم خلک کار کوي د کویلی عصب د بد قسمت د خورې چې دا د خلکو لنور سره کار نه دی ورغلی صرف دا او دا سخت‌ترین کار دی بل څوک هم نشي اوس ایشو دا چې د خلکو سره دا زیاتې شوی دی چې دا ای او بی او ای یو اداره د وفاق هغه سردار رېجستره دی دا غي د حق محرومه دی د د سپرینشنل ګورنمنت سره یو اداره دا ای ایس ایس آی ورته وی سوشل سکیورټی اګی کې د ريجستره نه دی اګی اک نمرومې چاته پته منسته چیرې د دې اعلان کې دغه د فائدې د چا سره ريجستره شوی نو تان سره پیسې نه علی اګی صرف تاسو ته چا سرکار کې کوم مالک سرکار کې دغه 100 پرسنټه دغه باګي کې جمع کړي او اګی ګټه دار چې ستاده ورو افیس په د ماشومان او د سکول مسله باګي حل کړي ستاده ماشومان او ستاده اسپیټال مسله باګي حل کړي کمرشدغه کمپنسیشن مسله باغی حل کئ دلته چاته پتم نشته مونږ خچرالو دلته ډایریکټ ما شروع کئ چې بشاب د خلکو لادا د غور کئ نه غوې د ريجستره دي نو اوس به مونږ ان شاء الله کمپین شروع کوئ چې سمره زمونږ ماینز دي ما پغی بنم دا کړد چې دا چونکه دا د مینرال ډپارټمنټ سره دي ماغه استوی چې یا یو دغه مونږ سره ده چې مزدور کار کوي په هر ځای کې کاغه فیکټري ده کاغه کارخانه ده کاغه دکان ده کاغه سکول ده کاغه دا مونږ سره ده د منګا چاته تعلیم والے شو د غم کول شو چغیغه د مزدور حق نه ورکی نو ما په اوس مخ دنه مخ د واجب یا به کرپشن شي یا به سشي خلک بيغهما ناستو مخ په ټول ډیپارټمنټ را غوخته او کلیر کټ مورت ویلی دي چې د کم مزدور کم حق د پورته را سوای کنه شي کوله بس ورکه ډیپارټمنټ بدلوه ځای تل دي زما نور بل لار نشته ان شاء الله کوشش وکم چې د دې سونو مزدورانو د کولې کان کې چې دا اول مونږ ريجستر کو تکه کم کوئلې ماینز هولډرز دې هغه خپل مزدور نه ريجستره کوي مونږ به بندو مونږ هغه ماین نه پریږدو ډیر زبردست دوه خبره تاسو ته نن سبا د کرونو وایرس وبا ملک خوره ده زمونږ زیاتره د کوئلیکان مزدوران یرهو مینونه بند شيوي دي ا وې حالته کیږي شوې دي یي دغه شان په کوټه کې په بلوچستان کې پښین کې پدې کې تاسو س کار کوتدې کړتا لګنن قوم ته موایې چر تاسو س کړې دې کړې کور یو خو زمونږ لوکل د درې ماینز خبره ما ته ټولو ویچره دا ماین تاسو بنکه زکه په زور کار اغسته کی ما غی ته اډر کو ماین نه بنکه اوس همدغه خلک واپس را لاته ما ته چې مو बेरोजगार شو د دې توې چې ماینه کولا وکي کدا سوماینه نکولاو نو دمنته ډیره ځاتا مسله ده نو ما بیا دوپاره غی ترکست کړی چې را دوی ته ماين نکولاو که اوس پاتې شو د حیدرآباد ته کویټه خبره ما د دې خپل پخپله وزیر اعلی سند وزیر اعلی بلوچستان ته لیټر یې لیکلی دي باقي ما ته جواب هم غی را کړی دی د غی منیسټرانو سره رابطہ کړی دا او هغه باندې خلک سیاست کې خو سیاست ته کوم دا تاسو مون ته پوسو کو نه زته هم کاني نادروایي ضرورت نه ودا زموږ حق ده د زموږ ځمېداري ده زمون خلک التا کار کوي ما اغي چې کوم د دینه مخ کی کوم میټینګ شوه د زلفی بخاری سره د هډ کوي زمونګه چې کوم کمیټي جوړا دا نو هغه د سلو وروډو سبو لیبر منیسټر دی او زلفی بخاری داغه هډ کوي او بیا داغه فائنل دغه میټینګ چې دغه پرایم منیسټر سره علی چر کوي نو هغه میټینګ کې ما دا خبر راوچته کړه چې زمونږ د کوئلی کان مزدورانو چې دی هغه لاکړه کی کار کوي హైదراباد کې او دغه چې څومره د ای اس ای فند وصولي کی هغه اسیند وصولي او هغه دغه فمل دلته دا دغه ماشومان دلته دي هغه دلته غواړي چې موږ تاسو ته سہولتونه میلاو شي او سپورې چاته دا فکر نظر اغله چې د دوی پیسې چې دا څنګه ګورمنټ وصولي او ځان سرهږد ماړو مزل منې په دا د خپل ترا مستر او چتکړه نو هغه وی چې ها ٹھیک یم موږ انکو سہولت دے راهمایسه سہولته تصور کوي لا که سهولتاسو ورکوي هغه زمو پتر ورک چمکه پته لګي موږ دا اوس د دا کړې ان شاء الله د ډیر زیات فسیلټیز د مزدوران او بد قسمتي دا چې دا نه دي زانه یو به سرم دا کړې د ريجستره کړه نه زاني صحیح سر ريجستره کړه دوی د ټول فسیلټیز نه محروميزه ساتل دي وزب زر ټول ته من سونه 700 په 700 سره ټول ته ریکوست کوم دنه یریګه مچ یاره تاسو برېجستره کین نو تاسو به د نوکرانو وباسي څو کم نشي وستې چوباس نه مونږ لم دغه چل راځي اوس چې سونه کارخانه دي ور داس ته راغټه ډرامه ده یو یو کارخانه کې سلسليونی مسدور کار کوي اغه په پنځه ځان سره رجیستر کړی ویجي دمو سره رجیستر دي زوس باقاعده د کرونې شو کحتمیږي او کنه ختميږي ان شاء الله زو زمو مختلف وزغه وزټ کوم هاتار تبم زم زم سوابي گدون تم زم په خور تبم زم زه په قلاله کې نستو حل نم یو ری یو فکټري کارخانه تب زم کچا نه ريجستري کړی یو غ مزدورل ته موجوده زه به ټیک جرمانه کوم زه پرې دم نا زه که چې نه دا دا یارهسته الله فضل سر چې دینم زه سوالم یا زه ما مجبوري دا ایس مجبوري مې نيشته اگست همم دي د پارا چې دي مزدورانو لسه کار وکم لا لا له کم زمنګ د دې علاقه مزدور تي اخو ډیر پښخت کی نن سبا تاسو دغه مزدورانو تي کم اخو ته راشن یا د کم احساس پی سي تي کم دي چې کم مزدوران ال ته کی گیر دي په لاکړه کی یا لاک په بلوچستان کی نو اخو ته به دا پی سي ال ته په غزه می لاویږي راشن به ورته زیو کنه ګوره چې کم احساس پروگرام ته چې چا خپل دغه نمبر یوز کړي دی خپل شاته کارت نمبر یې لګل له اخو اغي ته مخ مخه می لاویږي باقی چې تاسو د لاکرا کوم خبرو کرا دکې ډېر زيات 15000 فاميليز دیال تا دا باقاعده سند ګورنمنت سره ما دا مسله اوځه ته کړیو او بیا یې په ټي وی باندېوم وچدادې زیاتې کې ماتې وي مونږ غی ته ډېر فېسېليټیز ورکو دا دی اسې وي او ما اسنهل ځکه چې حالت کې وم زمږه مزدورانو دی یغی مختلف دغه ویډیو زره روان دي اغه په تکلیف کیو نو ما با غی سره باقاعده په ټي وی چینلز باندېوم ما غی سره جګړه کرد بیا ورستو ما دا غی رابطہ کرد چې ته مونږ تزیوخه کمز کې دا سې دی چایته خوراک مسله دا یو ټرانسپورت ایشو نو ماټول ته ریکوست کړ چې ټرانسپورت مسله شته هغه پوره پاکستان په ساده باندې فیصله شوی دا یو صبحبل صبح کې نه پریدي اې باوجود هم ډېر خلک راوتی دي بیا چون خلې په چک پوز باندې بیا خمه خیماته وي زموږ د ملګرو ته وي نو بیا موږ څو کوشش وکای راووه بس ډېر خلک موږ راويستیم دي خو چونکی دا سنت طریقه ده حضرت په مسوسم یو حدیث ته هغه باقاعده دغه کړي چې کله داسې یو بایم راز راغلې هغه به خلکو تداوی چتا سو دغه زنه او زيمه بار خلکو ته مرزه یو سنت طریقوم د حکومت فیصله مده اې کې لګ مونته مشکلاتي باقي دغه خوراک دغه اوس هم ورته مشکلات نو ماته دی وای زه بیا دوباره د مسله راوچوم صوی حکومت سره زکه چې ما بلوځو یو سوشل میډیا باندې قتل ته خلکو شکرګاران یا دا کول چې را فلاني ام ان اس موږ شکریا دا کوم چې غی دونه مهناتو کو دغه کو زړه دغه ام ان اس هم شکریا دا کوم چې واقعي کار کړی نو د ستاینې ور خبره ده زړه دغه شکریا دا کوم ځکه دا ټول زمو مسترکه مسله ده نو داغه مشترکه مسله کا غی کوي که زه کوم نو ان شاء الله تعالی خو پکړد شي د خلکو سر موندريغو په اخیره کې دا دوه خبرې یو بیا یو د بل تفقې کومه د دې پیغام د غی کې زه ټول چې سمه زمونږ لیبر طبقه دا وردا د غی حق دی د غی د پر ډیر سہولتونه حکومت خې دي او دا هغه پیسې دا چې کوم کارخانه دار کوم د دکانداران کوم دا چې کوم د سوشل سکیورټی مد کی هغه 6 پرسنټ پیسې ورکی که انداز جمع کی ټول پاکستان کې دا غ سبوبانه تقسیمي دي دا د 2 فنډ نه فنډ دي دا د 2 لپاره دي د مزدور په لکه اوس دغه چې مرسي د کوليکان مزدور مخک 3 لکه او به 3000 نه ما 5 لک را ورکل په فوربورد تر اف نه 5 لک روپیا غي ور کوي 3 لکه مون په دغه باندې خي دي په مالک باندې خي نو 8 لک روپیا هغه مزدور ته ملایيږي اوس که د مزدور فرض کا دي ريجستره نه وي یا د تل تکه اس دغه نه نو هغه ته به مشکلات دي نو زه څنګه چم چې یو ځان ريجستره کوي چې چاته مشکلات <سؤال> دي نو ما سره د رابطہ کوي زبر چې کوم اداره کوي د کار کوي اوبه خامخه ريجستره کوي چې نه کیږي په تاله لګوم <سؤال> زه بندو زه پرېدم نظر کته کو تاسو کته زمونږ د نننې د شوکت یوسف زئی صاحب د انټرویو د میاکلی پیرابات یونن کونسل <سؤال> په خاور باندې ولاړ یو او زمونږ د نننو خبرو مطلب هم دا چې زمونږ د مزدوران رونه چې کم دي د د د د سیمه دی او هغه روزماته یادېږي چې اورست د سیمه ته د دیر شپورې لاشونه چې کم دي نو د سیمه ته راغلی نو دا خلک چې کم دي څنګه چې شوکت صاحب تاسو وې تخپل ځان ريجستره کوي چې کله تاسو د حکومت په کاغذ کې د نه نه شي نو کته ستاسو نه سهباله نو ستاسو بچو ته بداغه سپيده میلاوي دی الله پامون